السلام علیکم. زه امیلیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. دا د اډوب افټر ايفيکټ 40مه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسو یو ځل بیا هم پر انیمیشن باندې کار کوو. البته دا به موږ سره ټکسټ انیمیشن وي چې څنګه کولی شو موږ لیکلو ته انیمیشن وضع کړو. په تېره ویډیو کې موږ او تاسې پر دې باندې کار وکړو چې موږ څنګه کولی شو په ساده شکل سره ټکسټ ته یو انیمیشن ورکړو او یا هم موږ سره دلته افیکټس اینډ پریسیټس کې موجود انیمیشنز وو چې د هغه په واسطه موږ کولی شو خپل ټکسټ انیمیټ کړو. خو که چېرته موږ خپله وغواړو چې په خپل ورته انیمیشن ورکړو هغه به څنګه کوو. په دې ویډیو کې لږ څه کار کوو، نورې ویډیوګانې کې به هم پرې کار کوو. نو راځو د هر څه نه وړاندې زه دلته لیکل کوم. ټکسټ ټول مې راواخیستو، دلته مې یو کلیک وکړو. کلیک کول نه وروسته زه دلته ورته لیکم امیلیار ساجد. دا لیکل ما ورته وکړه. اوس غواړم دغه لیکلو ته زه انیمیشن ورکړم. انیمیشن ورکول نه وړاندې زه راځم د دې فنډ بدلوم، یو بل انګلیش ښایسته فنډ ورله انتخابوو. دا فنډ ورله انتخاب کړو. اوس غواړم زه دې ته انیمیشن ورکړم. نو زه راځم دلته پراپرټیز خلاصوم. پراپرټیز کې ټکسټ ته راځم. دلته خو په دې ځینو اپشنونو باندې مونږ کار کړی وو. مونږ ویلی وو چې انیمیټ ته راځو، په دې اپشنونو به هم کار کوو. دلته پوزیشن باندې کار کوو، سکیل باندې کار کوو، روټیشن باندې کار کوو. په دې نورو به نورو ویډیوګانو کې کار وکړو. نو زه راځم هر څه نه وړاندې لومړی چې مونږ سره کوم اپشن دی هغه مونږ سره پوزیشن دی. کله چې تاسې یو لیکل وکړئ، لیکل نه وروسته به تاسې راشئ، پراپرټیز به خلاص کړئ، ټکسټ ته به راشئ او ټکسټ ته مخکې ته چې دلته مونږ سره انیمیټ لیکلی دلته به راشئ او دلته به تاسې ورله پوزیشن انتخاب کړئ. کله چې تاسې ورله پوزیشن انتخاب کړئ نو تاسې ګورئ دلته مونږ سره انیمیټر 1 ایډ شو. دلته تاسې ګورئ مونږ سره یو بل اپشن ایډ شو د انیمیټر 1 په نوم باندې چې دلته مونږ کولی شو اوس دغه خپل ټکسټ انیمیټ کړو. لومړنۍ خبره مونږ سره د پوزیشن دی چې مونږ کولی شو د دې ټکسټ پوزیشن کا بدل را بدل کړو. په دې خو مونږ مخکې کار کړی چې د پوزیشن مونږ څنګه بدلو را بدلو، خو دلته لږ څه فرق کوي. څنګه فرق کوي په دې به اوس مونږ کار کوو. پوزیشن خو هماغه خبره ده لکه څنګه چې موږ مخکې ویډیوګانو کې کار کړی، خو تر ټولو مهمه خبره موږ سره رینج سلیکټر دی. کله چې موږ دلته راشو رینج سلیکټر خلاص کړو نو دلته موږ سره لومړنی اپشن سټارټ دی، بیا ورپسې اینډ دی، بیا ورپسې افسیټ دی. کله چې اوس زه راځم پوزیشن بدلوم نو تاسې ګورئ دغه لیکل ټول خپل پوزیشن بدلوي. خو که زه اوس وغواړم چې زما دا ټول لیکل نه دي په کار او زه نه غواړم چې دا ټول لیکل دی خپل پوزیشن بدل کړي، یا مثال زه غواړم دې کې یو توری یا دوه توري د هغو پوزیشن بدل کړو، نو موږ کولی شو د سټارټ او د اینډ څخه کار واخلو. که چېرته زه راشم سټارټ ته او دلته زه ورله اندازه ټاکم چې څونه ټکسټ باید پوزیشن واخلي، نو که چېرته دا فیصدي پورته کړم نو تاسو ګورئ دلته موږ سره یو سور رنګ کې خط دی چې دا موږ سره مخکې ځي. که تاسو ته صحیح نه ښکاري زه به دا لږ تاسو ته زوم کړم. دغه کرښې چې تاسو ته ښکاري دا موږ سره هغه رنج دی. یوه دا کرښه ده موږ سره، یوه دا د ده ترمنځ چې کوم لیکل دی بیا موږ کولی شو هماغه لیکلو ته پوزیشن ورکړو. مثال زه غواړم چې دا کم کړم، زما مثال په کار دی صرف 2 توري، نو زه صرف 2 توري ورله انتخابوم. دا زه سټارټ څخه شروع کوم، مثال دې ساحې څخه. او که چېرته زه وغواړم اینډ نه دا کار واخلم نو زه بیا راځم دلته مونږ سره اینډ ده د آخر طرف نه راځو. زه راځم مثال ته چې زه انیمیشن ورکوم، خو دلته چې مونږ سره کوم 2 توري دي دې ته انیمیشن ورکوو، یعنې دې ته پوزیشن ورکوو. اوس چې کله زه راځم دا پوزیشن دې له کموم یا ډیروم نو تاسې ګوره صرف مونږ سره دغه 2 توري ښکته او پورته کېږي، ځکه دې ته مونږ ساحه وټاکله چې مونږ سره باید څونه توري پوزیشن واخلي. که تاسې دا ډېرول غواړئ نو دې ځینه اینډ ورته ډېر کړئ نو تاسې ګورئ اوس ایم هم ورسره راغی. که چېرته مخکې کړو نو مونږ سره ای هم راغلی، که مخکې کړو ال راغلی. اوس چې کله زه دې له پوزیشن ورکوم نو تاسې ګورئ مونږ سره ټول توري چې دلته مونږ ورته کوم رینج انتخاب کړی هغه ورسره پوزیشن اخلي. خو زه غواړم یوازې 2 توري ته پوزیشن ورکړم، نو زه راځم دلته او آی ورله دواړو ته رینج انتخابوم. اوس زه راځم دې له پوزیشن ورکوم او دا دلته داسې بره بیایم. کله مې چې دا بره ویستو اوس زه دې له غواړم چې انیمیشن ورکړم، خو زه به انیمیشن د افسیټ په واسطه ورکوم. افسیټ د دوی ترمنځ دا کوم رینج چې دی دا رینج به همدغسې مخ ته وړي او په دې ټولو باندې به اپلای کوي. لکه څنګه ګوره زه چې کله افسیټ ډېروم تاسو ګورئ موږ سره
داسې به یو انیمیشن جوړیږي دغه دوه توري چې موږ انتخاب کړي دي دغه به یو مخې ته ځي همدغسې به ټول بره ځي او بېرته به راښکته کیږي نو موږ به دلته چیک کوو موږ به دې ته افسټ ته انیمیشن ورکوو نو موږ هیډر دلته سر ته راوستی دلته افسټ ته کی فریم آن کوو او راځو مثال یو ثانیه کې باید زمونږ دا کوم افسټ چې دی یا د دوی ترمنځ چې کوم د رینج انتخاب شوی دی هغه د همدغسې مخکې راشي تر آخره پورې اوس زه راځم د دې ورک ایریا هم ټاکم مثال همدېزې پورې ان پرس کوم نو موږ سره به همدېزې پورې کار کوي کله چې زه اوس ویډیو پلی کړم نو تاسې ګورئ چې موږ سره دغسې یو انیمیشن کریټ شوی او یا هم جوړ شوی چې دا موږ سره ډېر په ساده شکل سره جوړ شو او موږ کولی شو دغسې انیمیشن کریټ کړو همدغسې موږ کولی شو دغه کې دننه نور انیمیشن هم کریټ کړو یا هم پکې جوړ کړو ګوره موږ چې کوم کار اوس فلحال کوو دغه انیمیټر 1 کې کوو نو زه راځم دې کې زه غواړم دې له سکیل هم ورکړم نو زه به دلته نه راځو انیمیټ ته موږ انیمیټر 1 ته مخې ته چې دلته ایډ لیکلی دلته به کلیک کوو او دلته به راځو پراپرټي ته پراپرټي کې موږ سره بیا هم هماغه اپشنونه دي اوس راځم سکیل هم ورته انتخابوم سکیل مې انتخاب کړو لږ دا هیډ دلته مخته راولم تر څو موږ ته هغه توري معلوم شي کوم تورو ته چې موږ پوزیشن ورکړی زه ورته یم چې اوس د یوازې پوزیشن د دې بره نه وي بلکې چې کله زموږ دغه پوزیشن بره کېږي دې سره د دې سایز هم کم شي مثال دونه د دې سایز هم کم شي اوس چې کله زه دغه ویډیو اپلی کوم نو تاسې به ګوره چې د دې سره سره چې دا بره ځي سایز هم ورسره کمیږي او که چېرته موږ راشو دې ته موشن بلر هم آن کړو نو دا به موږ سره لا ښه شي ځکه دا موږ سره حرکت کې وي او حرکت کې موشن بلر باید آن وي اوس چې موږ وګورو لومړی خو دا چې دا به بره ځي او بره تلو سره سره به دا وړوکی کېږي هم ګوره چې کله زه دا ویډیو پلی کړم نو موږ سره به دغسې یو انیمیشن جوړ شوی وي همدا ډول که زه غواړم زه کولی شم د دې دغه سکیل لوی هم کړم غټې هم کړم مثال زه وایم چې نه وړوکی دې نه شي دا دې موږ سره وبخښئ ما پوزیشن کې کار وکړو زه ورته وایم چې وړوکی دې نه شي بلکې دا دې موږ سره دونه غټ شي نو اوس ګوره چې زه کله دغه ویډیو پلی کوم دا به بره هم ځي او غټېږي به هم ورسره زه به لږ دا زوم آوټ کړم تاسې ګورې دا بره هم ځي او موږ سره همدغه ډول سره غټېږي هم زه اوس دې ته کولی شم روټیشن هم ورکړم روټیشن به په دې ډول چې اوس دې کې موږ دوه رقم انیمیشن ورکړی یو خو موږ سره دا انیمیشن چې د دې دوو تورو پوزیشن بدلیږي پوزیشن سره سره دا موږ سره سکیل هم اخلي چې غټېږي او بیا بیرته خپل حالت راځي اوس غواړم چې غټېدو سره سره دا باید موږ سره روټیټ هم شي نو زه بیا هم د انیمیټر 1 مخې ته چې ایډ لیکلی په دې کلیک کوم له هغه نه وروسته پراپرټي ته راځم او پراپرټي کې به موږ راځو دلته روټیشن انتخابو روټیشن کې زه ورته وایم چې مثال دا د موږ سره څونه روټیټ شي نو زه دې ته 360 درجې روټیشن ورکوم یعنی دا د موږ سره باید 360 درجې روټیټ شي نو زه دلته راځم دا زیرو کوم او دلته ورته یو لیکم په دې ما مخکې ویډیوګانو کې خبره کړې چې دلته موږ یو ولیکو نو دا موږ ته 360 درجې تاو شو اوس چې کله موږ دغه ویډیو پلی کړو نو تاسې به ګوره چې نه یوازې چې دې موږ سره هغه پوزیشن او سکیل اخیستی دې موږ سره روټیشن هم واغستو که چېرته زه راشم دا ورک ایریا ساحه وبخئ دا د ورک ایریا ساحه لږ ذره ډېر کړم او دې سره دراشم دغه انیمیشن هم لږ سلو کړم تر څو موږ له پته ولګي نو اوس ګوره چې کله زه ویډیو پلی کوم موږ سره دغسې یو انیمیشن جوړ شوی چې لومړی به زموږ توری بره ځي بره تلو سره به غټېږي او بیا به موږ سره روټیټ کېږي بیرته به خپل حالت ته راځي دا د ټکس د انیمیټ کولو یوه وړه تجربه ده چې ما تاسو سره شریکه کړه ګورئ زه ما مخکې ویډیوګانو کې هم ویلي او په دې ویډیو کې هم تاسو ته ویم اډوب افټر ايفيکټ دا یو ټولز دی دې کې زه تاسو ته ښیم چې کوم اپشن څه کار کوي دا چې تاسو له دغه اپشنونو څخه په څه ډول استفاده کوئ دا نو ستاسې کار دی ما تاسو ته وښودو چې موږ څنګه کولی شو د سټارټ د اینډ او یا هم د افسټ په واسطه دغه خپل ټکس انیمیټ کړو همدا ډول موږ څنګه کولی شو پوزیشن ورته ورکړو موږ څنګه کولی شو سکیل ورته ورکړو او موږ څنګه کولی شو روټیشن ورته ورکړو اوس تاسو له دغه څخه څنګه کار اخلئ هغه نو ستاسې پورې اړه لري ستاسو څونه ښه طریقې سره کولی شو تاسو په دې باندې کار وکړئ نو خدای دې وکړي چې تر دې ځایه پوه شوي اوسئ تاسې پر دې باندې پریکټس وکړئ که چېرته دغه درس تاسو ته لږ ستونزمن و زه پوهېږم لږ ذره اوس زموږ خو انټرمیډیټ درسونه شروع دي یعنې تقریبا بیسک نه مخکې تللي یو نو لږ څه درسونه به پیچلي کېږي تاسې کوشش وکړئ ویډیو بار بار وګورئ پریکټس خپل جاري وساتئ که پریکټس ونه کړئ تاسو درس نه زده کېږي نو دې کې به موږ نور هم کارونه کوو
خو تر ټولو ښه چې تاسو زده کول غواړئ نو تاسو باید خپله پکې پراکټس وکړئ، مختلف انیمیشنز جوړ کړئ، مختلف کارونه پکې وکړئ. نو دا مونږ سره وو یوه وړه نمونه د انیمیشن. مونږ به په دې نورو اپشنونو باندې هم راتلونکي ویډیوګانو کې کار کوو چې مونږ سره سکیو څه کار کوي، اوپیسټي څه کار کوي، فل ده مونږ سره په دې باندې به مونږ انیمیشن جوړو، کار به پرې کوو. نو تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم، ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.